راټولول په ټیم کې زم سره هډي او ملګری ناست نو د دې نه څه پوښتنه کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. روکی څه نام مو دا؟ سلمان. سلمان خان، دا راته وایي چې د کوم علاقې سره تعلق لري؟ د شنګله کاوز ګرام سره. د ضلع شانګلې سره. ها، دا راته وایي چې دلته کې تاسو کار کوو؟ دلته کې بس د کوشن کار کوو، سوتې مو پیرو. او تاسو د ضلع شانګلې سره تاسو تعلیم؟ تعلیم بس تاسو پنځم شپږم پورې دی. پنځه شپږمه پورې تعلیم دی. دا ولې په څه وجه باندې تاسو د تعلیم داسې په نیمګړې کې پرېښود؟ بس مجبوري د وجه نه سر تعلیم پاتې شوی دی. نه، نو څه مجبوري کېدای شي؟ اسکولونه نشته که نه، د کور حالات وو که نه څه؟ کور حالات مطلب کمانے والے څوک نه جوړ. افسوس چې کوم ځای کې پښتون نو غریب دی. الله پاکه ته په دې باندې خپل رحم وکرم وکړي. ها، دا راته وایي چې تاسو د شعر و شاعرۍ سره یا د ادب سره څه مینه لرئ؟ ډېره زیاته. نو څه خپل شعرونه مو کړي که نه پردي اورئ او پردي خلکو ته واورو؟ بس پردي دي، چاته اورول نه دي، خو تا ته به اورو. نو زمونږ دا پروګرام خو دا زمونږ مسافرونه دي او د پښتونخوا انصاف پیج په شیشه باندې دا ملګري دا پروګرام ګوري. نو خاص کر دې مسافرونو ته څه ویل غواړي؟ څه غزل، څه چاربیتا، څه روبۍ؟ بس څه غزل به ورته وایو. ارشاد، ارشاد وایي. اے درهم اے دینارا، اے درهم اے دینارا، اے درهم اے دینارا، زی دی وستم د کلین ترخارا، اے درهم اے دینارا، زی دی وستم د کلین ترخارا، هم دی بلکل ما د مور او هم دی بلکل ما د پلارا، ستا خدمت تر ما خام او ستا سجده تر سحرا، ستا خدمت تر ما خام او ستا سجده تر سحرا، سر می ستل ستا ل سوچ او ملا می چیټ ستا ل بارا، زی دی ګورم یو لار کی توزی په بل لارا، زه دې ګورم یوه لار کې توزی په بله لاره، پت مروتې تا شړلي هم د کلي نه ترخاره، غلیمان سره یو ځای کړې یار د یار نه کړې بېزاره، د نخرو دې صحت نشته او ستا غمزي دې بې شماره، ته د چا دپاره نه شوې خو هر څوک دې ستا دپاره، ته د چا دپاره نه شوې خو هر سړی دې ستا دپاره، ته د چا دپاره نه شوې خو هر څوک دې ستا دپاره، چې نه پېژنې بسمل ته هی توبه د دې هوښیاره. ډېر ښه، ډېر په زړه پورې. ګرانه ملګري، داسې یو نور شعرونه کته د چا د زمیر خان زمیر صاحب ډېر ښه وایي. وایي زما د خوږ زړګي قرار مسافرۍ له لاړو، زما د سپینې ګیرې یار مسافرۍ له لاړو، زما د خوږ زړګي قرار مسافرۍ له لاړو، زما د سپینې ګیرې یار مسافرۍ له لاړو، بچې زه اسکول ته زه خو بیا د وخته راځم، بچی زه اسکول ته زه خو بیا د وخته راځه، او بچی اوس ته وره پلار مسافرۍ له لاړه، او خویندې راغله لی تپوس یې کوو لالا مو څه شو، خویندې راغله لی تپوس یې کوو لالا مو څه شو، خویندې راغله لی تپوس یې کوو لالا مو څه شو. ما ورته وویل هغه خوار مسافرۍ له لاړه، ای قرضدار یې دروازه مو هدر به یې کو، ای قرضدار یې دروازه مو هدر به یې کو، سړی مو نشته سړی سار مسافرۍ له لاړه، او ماشوم بچی په اختر کې وی داجی مو څه شو، ماشوم بچی په اختر کې وی داجی مو څه شو، بچی په اختر کې وی داجی مو څه شو. ما ورته وویل ستا نظر مسافرۍ له لاړه. ډېر ښه ګرانو ملګرو، ډېر ښه. دا خاص کر زمونږ د مسافرونو لپاره دي ملګري، ډېر په زړه پورې شعرونه د زمیر خان زمیر صاحب او دغه مخکې یو غزل یې خاص کروي. ډېر په زړه پورې، ډېره ډېره مننه ګرانه، ډېره ډېره مننه، خوشحاله اوسئ. ښه ده.